حدیث کې لازم اداره چې یا با حدیث خه هغه حدیث چې تاسو سره سند دی متصل ستانه والی تر رسول الله صلی الله علیه وسلم دا غوونه سبا ګرانه ده دا غوونه کیږي چې هر حدیث د پاره ته د خپل ځان نوالی تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې سند ذکر کړي دا مشکل ده دا غوونه سبا عنقه ده نو دا بل حالت پاتې دی چې حدیث کتاب باندې حواله ورکا دا حدیث هغه کتاب چې کوم تاسو کې مسانید وای هغه سندونو سره مصنف د خپل ځان نوالی تر رسول الله صلی الله علیه وسلم پورې سند متصله ذکر کړی دی اله بخلاصيږي دا حدیث کې خدای دې ټول نو مشکل کار داره بس تخلاص شو ترمذی راوړی ابو داود راوړی بل د حدیث چې کوم مشهور متداول کتابونه باغې دی حواله ورکړي اغی که دی فلان که صفحه که دی فلان که نرد سبا خو ارقام دی ابواب دی دیر روی خبر آسان شوی دا نو علا بخلاسی گی حلیمی دا یو کار نده کرده نی خپل سند ذکر کرده اگه واقعی سند صحیح و نو حدیثی نو ذکر کرده جو که امام بی حقیق دن روز تر آقل ده او نی دا حدیثو پا کتاب حواله ور کرده دا کسیم چه مسابیح والا مشکات والا مقدمه کې دا خبره کړې ده کنه چې مصابيح خسته کتاب دی خدا عیب په کې چې حدیث راوړل دي د دې ویل چې دا کم ځای دی به سند نو مشکات والا روز ته لګې دو نو دوم سند ذکر نه کوو صرف دومره کارو کو دا فلان کی کتاب کې ځان لګورا دا غمر کاری وکړه نو په کتاب حواله راغله نو خبره خلاصه شو فلان کی کتاب کې دی هغه وخت هم دغه مرایل هم نن سبا خو به باب هم خی نمبر به هم خی کنه ته چې په کتاب نه خلاصیږي نو د احوال و مناسبت په بنا باندې هغه کتاب دغه سولو که هغه وخت کې خب معتبر کتاب و متداول و مشهور شو وروستو په کې دا مسله راغله نو دغه مناسبت سره امام به اخیر هغه دی کتاب ته کیناستو چرا شو زدی خدمت کو مخ نو هغه اول شعبه چې هغه ذکر کړی دا توحید نو دا توحید شعبه د ایمان دا کم آیت کې راغلی دی آیت نیم هغه ذکر کړی دو سر نورم ذکر کړل حدیث نیم هغه ذکر کړی دا هغه سندونم ذکر کړل و سره نور حدیث هم ذکر کړل و سره بیا د علماو اقوال مختلف احکامات دے و سر ذکر کرل دے یو ار یو شعبے پا دی طریقہ باندی برابر کرل یو عظیم کتابی جو کو الجامع لشعب الایمان للامام البیحقی دا دی یو حدیث تفسیر دے خوا دا حکم حدیث چھ ماتا استا ہوئے چھ الایمان بزع و سبون شعبہ دا شل جلد کے اس محقق کتاب چاپ شوئے دے دا د دې یو حدیث تفسیر دی دا لازم خسته کتابی لیکل نور احکامات پکې ذکر چې حدیث ته ایتونه دي کړي او په دغه مناسبت طالبان ته ما چې خامخا دا د فلان کی خطبه دی او د فلان کی خطبه دی لیکن نو څه جوړي دي تا باندې کوم خرخ په خیرا چې په هغه پس رواني دا خپل ځان له ولې داسې نه جوړه څه ګران کار کوم دی کتاب مخ ته پروت ته قران ټول موعظه دین بل خسته واعظ کوم ځکی او دا دی ویل دی خدا وایا کنه چې نور څنګه درځي او صورت وه ترجمه او که بس دا پورا دی دا یو خسته واعظ دی احادیث وایا کو یې نه نشم راجم کول دا په یو موضوع راجم کول غواړي اگر راجم کړی دی دا وو او یا تقرور نه دی دین بل خسته خطبه کوم ځکی دی شي عنوان یې خده تم د تقریر عنوان کې ده پای کې آیتونه څومره دي پای کې احادیث څومره دا وایې کنه یو یو عنوان یو تقریر باندې سو جمعې تیریږي څه ضرورت دی فلان کې خود باندې پترخ کې نیولې ښه انور څه کوي زمو مرګریم د غسې ښه قال کې ته غیر مقلد کنه ته ولې دا کار نه کوي ته متبع
دا ځنه چې بس بار بار یو کار کې تقلید مکه نور پار سکے کاو هیڅ کې نشته تقلید. قرآن او سنت دی ټول ور جامع دي خسته خود باد دي کوته ز نشم کوله محدثین یو تکړه دي دا خسته خود باد یې ترجمه کړی دي وو او یا تقرون دي دا وو او شان چې خلاصيږي عمر بدی مخلاصي اكو اغني دا رستنو کې دا وس عرب علماء شیخ حمید رحم الله د مشرید لاندې اغي دا یو کتاب لیکل ډیر خسته نظرۃ النعیم ام په دې طریقه دی عنوان ورکړی چې دا سیرۃ الرسول دی وا په دې طریقه چې سورۃ الرسول معنی کوم صفات د مدح او د رسول الله صلی الله بالفرض هغه متبع او د وحی د اتباع صفات نو د اول د لغت په لحاظ باندې چړلې دي چې دی لغوی معنی صدا شرعی معنی صدا بیا دا کومو آیتونو کې ذکر دي هغه نه بعد څومره حدیث دي په دې کې رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابه په دې باندې په کومه طریقه عمل کړل دي او اخر کې نتایج علما او اقوال بیا نتایج دا یو خسته کتابی لیکل نو دا واخلا یو یو صفت باندې سوسو تغرونه کیږي دا اول صفات مادحا او دویم بیا هغه صفات چې هغه قبیح دي او دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم نو دا صحابه نو دا مؤمن نه دي پکاره تاسو یو خسته عظیم کتابی لیکل هیڅ مشکل پکې نشته دی خسته خسته موضوعګانې د تراغون نکړي دي وسعت راځي علم کې وسره ځکه ازو کوڅو کتاب ګوري نه کنه او تقریر له ګوري خو ته ګوره کنه چې فلان کې خطبات ګوري هغه نسې جوړيږي دا پکې وګوره دا دواړه کتابونه دی باب کې ډیر خسته دي نو دغه کتاب هغه شعبې د ایمان ذکر کړی دی او په شعبو د ایمان کې اول توحید راوړې دلته بالغیب وروړي دا د خپل خپل حکم دی نو دا وو او یا واړه شعبې د ټول د قران نه ثابت کړی دی تاسو خسته کتاب دی نو سره زمنن د قران تفسیر هم شکل چې قران نه وو او یا واړه شعبې د ایمان بیان کا دا کتاب وګوره نو دا قران کې په دې مناسبت می دا وایي چې دا وو او یا واړه شعبې په دغه طریقه ذکر دي چې قران یو مسله ذکر کړي دا او به تنبیه ورکړي چې دا ضروری ده نو هغه مناسبت سره د شعبه د ایمان بیا شمار کړي دا یوازې دا یو طریقه نه ده چې هلته به لفظ د ایمانی او ما بعد کې به بیا بیوي دا دې سره لازم شولا چې دا به شعبه د ایمان وي خدا سے نه ده چې ټول شعبې د ایمانی په دې طریقه ذکر کړی وي دا یو خبره بلګه ذهن نشین کې نو دلته کې اول رولو ایمان بالغیب ایمان خو ماته واستوي دا دوه طریقو سره استعمال دي نور بیا التزام لګوره نو بالغیب دا نه چې دا بیا د دې بنس کې پیړې ریزر راوړلې دا یو صفت عامه د غنو مؤمن به ذکر کړه دغه دلته ایمان بلام پتی کې داخل دی الله خو مونږ لیدل نه کنه نو چې مونږ نه لیدل مونږ غیب دی کنه زموږ په ایمان دی رسول مونږ نه لیدل مونږ نه غیب دی زموږ په ایمان دی ملائک مونږ نه دي کتلی زموږ په ایمان دی جنت جهنم مونږ نه کتلې زموږ په ایمان دی قیامت مونږ نه کتلې زموږ په ایمان دی برزخ مونږ نه کتلې زموږ په ایمان دی دا ټول مؤمن به دې ته پریو کې د تارول دا داسې جامع لفظ دی غیب دام قرآنی کریم مختلفو طرق سره استعمال کړی دی په اعتبار د مصداقاتو نور غیب خپل معنی ده دا کوم چې مې تعاول وي چې ما غاب عن علم الانسان یا عن علم المكلف یا عن علم المخلوقات سچ وتا وای خدا به فکی فرق وی
د انسان چونکه موږ انسانانو سره کار دي جنات او ملائکه ایزر زمو سره کار دي ملائکه خپل ایمان لري او داغي کار دي موږ کې سرکار نشته جنات ایمان لري هغه مکلف دي په دې سره توردن راضي دي وجنه موږ به سره خپل خبره کو شد د انسان علم چې حاصلېږي نو تاسو دي فنونو کې ویلي دا پنځو سيزونو سره حاصلېږي حواس خمسه چې وته تاسو وایې کنه دا روستو هم دا صورت کې اوس ورپسې وایي دتا دا غینه به صرف دو ذکر کوي او اشاره کوي چې په علوم دینیو کې صرف دا دو کار کوي نور کار نه کوي دا قرآنی اشارات ته ګوره دا حکم معلوم کې اسرار معلوم کې چې اول قوت سامعه ده دا په علم کې ډیر کار کوي دویم قوت باصره ده دا ورپسې په دویم مرتبه کې ده چې علم علم دینی دا خو د نقل سره تعلق ساتي د عقل کار نه کوي کنه نو ځکه اول غوږ راوړی ده او چونکه ابتدا کې موږ وایي چې کله کله به توی نو دلایل عقلیه ته وګوره کنه نو سترګې پکې په دغه ځای کې کار کوي نو بعضې ځایونو کې کار کوي دې وجنه مطلق نفي به نه کوو خو ډیر کار پکې د غوږونو دی ټول مسموعات دي کنه قرآن هم اورا ځکه اولنی شکل د کتاب اوس موږ ذکر کړو کنه چا خو د اورېدلو سره تعلق احادیث هم اورا اغم ثانیاً لیکلی شوی دی اول اغم دو مسموعاتو د قبیله نو دلته غوږ ډیر کار کوي قوت سامعه دینی علومو کې د قوت سامعه ډیر لوی شان دی دویم نمبر کې بیا قوت باصره دی نو دا دوه ډیر کار کوي دیو جن قرآن به دا دواړه ذکر کوي بار بار به ذکر کوي دا نور نه ذکر کوي که دا هغه باب د علم سره دومره کار نشته لري کله کله کو تورسن راشي نو را دي شي موږ ته انکار نه کوو خو دا دوه اهم دي او په دې دوه کې بیا دا یو اهم دی دا ډیر ضروري دی چې یو سړی کون دی هغه کار نشي کولی دین باندې هغه نه پوهېږي ړاندې تاسو ډېر ګورئ درزونو کې ګورئ کنه علما دي خو که چېرته کوم وي هغه به عالمونه ګورئ ښه لیکن کمال دار دا خو منقولات دي کنه د مسموعاتو د قبیلې نه دي نو دې نه علاوه دا درې چې دي داسې سترګو نه اوس راکوس شه قوت شامه ورته وایي کنه سړی داسې راکاږي کنه بیمی راکاگی بوی راکاگی علک وی سبوی دی خواه خوش بوی دا بد بوی دا چاچی قوت شامه تیزی که نا نا آخه دا ار یوشی احساس بیا کئی واری خواه دا قوات طول پا یو طریقه خونه دی کنه دا چا قوت سامی یو شانی دا چا بل شانی قوت باسر دا چا یو شان دی دا چا بل شان دی نو دا سی قوت شامم دی بعضی سړی تو دومره لوی تجربه په دې کې وی چې هغه بالکل خې چې دا د فلان کې شي بوی دی موږ خو اکثر صرف دا بوی چې خو بوی دی یا بد بوی دی خوشبوئی دا بد بوی دا بعضې دا معلومه چې دا د څه شي بوی دی دا ته خې فلان کې ګل بوی دی فلان کې عطر بوی دی روټه بوی دی تلکارې بوی دی دا د ته خې دومره لوی احساس کوي دا پکې درېم قوت دی سلورم قوت ذائقه لګلان دراشه جبه تا کنه دې جبه کې الله دا قوت یې خدای چې دا دې وسکو الک مالګین دې خوګ دې تریخ دې دا دې چې خوې خوان دې دې ته قوت ذائقه وای او د ټولو نه اخرنی قوت لامسره
نو دی ټولی جوسه کې یخې ده خو د ټول نه سیوې په دې لاس کې یخې ده چې دا لاس په سشي راکاږي او سترګې دې پټې دي که نه نو دی وایي دا خو دا شی دی خو دې دریو سیزونو سره پوره علم نه راځي ګوره پوره علم چې راځي دې دوو سره به راځي سامعه سره او باصره سره که نه نو دغه مناسبت باندې دا دواړه قوات چې دي دا دې باب کې ډېر کار کوي دا ورپسې کافرانو سزا کې هم دې وجنه دغه ذکر کوي نو غیب دا معنی شول چې په دې پنځو واړو قواتو تا ته نه معلومیږي دې ته به غیب وایي اس قوت سره تا ته معلوم نشو داستانه غیب دے د دې علم تا سره ناراضی تر سوچ تا ته بل چانه دی ویلی نو چې دا غیب خبر بل چا در کې دی ته به انباء الغیب وي خبر دا غیب نو دا غیب بیا بعضی حقیقی دی بعضی اضافی دی به ایمان کې همداسي دی کائناتو کې همداسي دی لکه ما درته مثال چې ذکر کړو رسول الله صلی الله علیه وسلم زمونږ په ایمان بالغیب کې دی خو د صحابو خو په ایمان بالغیب کې نه و کنه ای خو ته قتل کنه هلته خو حاضر دی صحابه کرام زمونږ ایمان دی چې دا د رسول الله ملګري وو قرآن کې ډېر صفات ول ذکر کړي موږ خو کتلي نه دي تابعینو دا په ایمان کې نه و تابعینو قتل جبریل امین صحابه قتل دی او رسول الله صلی الله علیه و قتل دی رسول الله صلی الله علیه و سلم په شپه د معراج باندې کم سیزونه قتل دي ملائکه قتل دي هغه سره ملاقات شوه دی انبیای قتل دي دا داغه په ایمان بالغیب کې نه دی دا کله کله دی بای زونه تا فضیلت جزئی وایي رسول الله صلی الله علیه و سلم زکا تمنا وکړه چې لو رأیت اخوانی افسوس چې دا خپل لرونه خو مې لګو کته چې دا څومره کمال والے دي دا زمون کمال په دې اعتبار ډیر دی دا فضیلت جزئی دی فضیلت جزئی سره فضیلت کلی نه راځي کنه چې زمونږ ایمان بالغیب دا غی د ایمان بالغیب په نسبت څه دی دا ډیر دی نو دا غی مونږ ته خبر راغی چې رسول شته صحابه شته انور قرآن هم ذکر کړی احادیث مې کې چې ملائک شته لري نامونږ نه چې کوم سیزونه غیب دي قرآن او سنت ذکر کړی د دین متعلق دي دا به مونږ منو دا زمونږ ایمان دي ته ایمان بالغیب وي دا نور خو سره دي برزخ ته قیامت ته جنت جهنم وغیرہ دا ټول په دې کې داخل دي یو غیب اضافی مې ته دا ذکر کړی لکه رسول الله صلی الله علیه وسلم مونږ ته غیب دی او هغه ته غیب نو صحابه مونږ ته غیب دی او تابعین ته غیب نو عذاب د قبر ټول امت ته غیب دی رسول الله صلی الله علیه وسلم ته غیب نو اکتلو دته بیا غیب اضافی وای بعضی زونه په نسبت سره بعضو ته غیب دی نو دی وجنه تقسیم بدای چې یو غیب حقیقی دی یو غیب اضافی دی یو هغه غیب چې د دین سره متعلق دی یو هغه غیب چې د کائناتو سره متعلق دی نه هیڅ بعضی سیزونه د عايشه هغه په دین کې په دې اعتبار راځي چې هغه د الله د علم سره متعلق دی او په دې اعتبار دین کې داخلي دی لکه دا اوس دنیا کې څومره مخلوق دی دا خور کې شګې وګوره د دې ونو پاڼې وګوره دا علوم خو د الله سره د مخلوق سره نشته لري کنه نو دا په دې اعتبار چې د الله علم په دې محیط دی دا الله په علم کې دی او زمونږ په علم کې دی او دا په دین کې داخل شو نور خدا نظامی تکوینی سره تعلق لري دا یو مشکل په دې کې راغی نو چې کوم غیب حقیقی لنډه خبر لنډه کیسه وګدي کې ډیر اخ نو خپل قران دوست وضاحت کوي چې کوم غیب حقیقی دی
دا غي علم دا الله سره دا دا صفت عالم الغيب والشهاده او غيب اضافي علم مخلوق ترات ليشي نو رسول تا الله دیوشی خبر ورکړه دی دت انباء الغیب وی رسول صحابو ته خبر ورکړه صحابو داس په دې طریقه را روان دي نو دا انباء الغیب دی خلق دین غلط خبر غلط استدلال کی غلطی خبره تیر وباسي چې جی رسول عالم الغیب دی لکه څنګه عالم الغیب دی ورې داس خبره نه وکړه نو لکه داسې ویلې چې قیامت برازي کنه نو دا غستام عقیده نه تم عالم الغیب شو کنه دویم صفت ویقیمون الصلاة دا اقامتم دا اسے ناشنا لفظ رول الخوا سوڑے ہوتا حیران چیخا قیام عربی کم دے ہو مونگا پختو کے معنکو ادری دل بازم دا یو معنی ایستا کرده دنو خواه نالکه دو یقیمون صلات سمانه دوی موز درول خواه موز قدریگی نخواه تبا موز دو دریگی خواه موز قائمه وندی اگو یو صفت دی یو معنی دا اگو نو دریگی خواه نو دی وجنه دا با اول جنگ که دی چه دا گوری یو ناشنا لفظ دام خواه په اعتبار د دې دومره عموم د اشکال پکې راغی چې ډېر پکې ګډ وډ شوخه نو د هر یو شي قایمول او درول د هغه د شان مناسبت سره دي لکه عربو یا قام السوق بازار او درو نو بازار خودریږي نه بازار چې ګرم شي هغه وقت یا قام السوق دلالان ولګي دکانداران ولګي بازار تیز کی نو دا غی ځان او درول دی فقهاوی لا یقوم بالدعاء بعد صلاة الجنازة دی جاہل ته خدا پته نشته کنه نو دم دا یو معنی ذکر ہے ویل ک کینه کینه پنا سود اوکه په ولاړ دعا نشته الک لا یقوم انا ته دا نه اهتمام بنه کې دعا بنه قائم ال تا اقامت څه شی دی یقیمون الصلاة نو حدیث کې ماتوی لفظ عام دی دے وقت کے منگ دا دے معنی نشو پورا کولے حدیث کی وقت اشارہ اکرلا چھے دا اقامت الصفوف چھے دے کنا دا سب برابرون سنگ دے دیتے میں اقامت ویلے دے انو ادا من اقامت الصلاة تے انو یقیمون الصلاة سے شیشو لن تعبیر دا چھے امام بخاری یا امام مسلم یا کوال تنه رسول دا فقہی کتابونو دی ویلی کنا فقہی کتابونو کی دو کتاب الطہارت نواخلے تر آخر کتاب الاذکار پوری چه زان پاک کا و دسو کا غسل کا تیمم کا بیا مستو درے گا سلام مجار باسا اذکار کا دا ټول ذکر کړی دی کنا دا ابتداء نه انتہا پوری دی ټول ته اقامت الصلاۃ دی کی چې یوم کم کو تو مقیم الصلاۃ نشولې دی ته یقیمون الصلاۃ امام مروزی رحم اللہ دیکھ ڈیر خیستہ کتاب لکھ دے کتاب الصلاۃ دو جلد کی ڈیر پہ خاص انداز کے تے مستقل لکھ لے آگے کی داد اقامت الصلاۃ معنی بالکل واضح دخ نو قرآن کریم اقامت الصلاۃ خی کہ موز قائم اول سری دابت اس پہ دمدم خی او قران طریقہ دارا چې دا ته په دمه دمه یو مسله یو ځای ذکر کینو بل بل ځای ذکر کینو بل بل ځای کې ذکر کی قیام ځان له ذکر کړو رکوع ځان له ذکر کړو سجده ځان له ذکر کړی دي خیرات ځان له ذکر کړی دي اوقات ځان له ذکر کړی دي دا به ترا غونډه او چې نشرا غونډه ولې احادیثو کې را غونډ کړي بس رسول الله صلی الله علیه وسلم کما رایتمونی وصلی انته ته بیا را غونډ کړي دیت اقامت الصلاۃ نو دا اقامت معنا د ته دغه را نو پورتو کې اوس موږ سره د دې معنا نشي په څوک خو نو ځکه معنا کو قائمه یې موږ بس بل معنا موږ سره نشته دغه دا قائمول خلک پورتو کې موږ ذکر پورتو کې عام شوی دی
دا چې څوک یې کوي مونږ دا د یو صلو نه صلات معنا ده دا د یو قیمو نه صلات معنا نه ده الصلات دا هم دغه بار بار چې تیر شو کنه دې ته حقیقت شرعي وایي مخکې مونږ ذکر کړو چې صلات دلته څه شی ده هم هغه دی چې کوم قرآن او سنت بیان کړی بس دا صلات ده چې فقها د هغې لنډ تعبیر کی دا نوم دی د سکولو او د سویلو د دو زونو مجموعه ده او وینا څه ده او قرآن او حدیث کې وګوره او کول څنګه دي او قرآن او حدیث کې وګوره دلته د صلات دغه معنا شرعي ده او خو معنا شرعي کله په هغې کې هم اقسام وي روس سورة توبة کی ولا تصلي على احد منهم بعد سورة احزاب کی ان الله وملائكته يصلون على النبي دریواڑو مقاماتو کی صلات تے دریواڑو مقاماتو کی صلات شرعی دے نو دا د شارع د جانب نه چې وضاحت نشي دا په عقل نه معلومیږي دا په لغت نه معلومیږي دا په اصطلاح نه معلومیږي روز میں تو کراچی کی ہوٹل ہے وی جی مونگے قرآن نہ معلوم صرف موسخا نو ادری کی اور رکوع کی اور سجدہ کی اور سلام و جارباسی خان ویدہ بل صلات سرم بیا سکے ولا تصلی علی احد منہم مات آبادا دل تبو صلات سر سکے او ان اللہ و ملائکتو صلون علی نبی دل تبو سر سکے دادا سی جاہلان دی قسم وای کنه حوالی سے کتاب لکھلے انکار حدیث سے انکار قرآن تک چدا حدیث نہ منی دا حقیقت کی قرآن نہ منی اسے زان دو کور کی یا خلق لو دو کور کی زان تو مومنان مسلمانان نی. دا مومنان نہیں دا مسلمانان نہیں دا شیطان پ مخ کھڑی دی نو دا دری قسم قرآن کریم ذکر کڑے دے دیتا صلات شرعی وئی حقیقت شرعی معنی قرآن کے دا پدی دری طریقو باندھ ذکر دا نور معنی لغوی پائے کے اختلاف تھے معنی شرع اصطلاحی دا عرب و آگے کے اختلاف تھے جسو کوئی تحریک سلوین دے سو کوئی دعا دا سوک سوئے سوک سوئے آسان لکھ پل مقام دے دا گیا غال تب یا گو رہا خود دل تا گیا بدا گیا درو قسم کی دائی ہو قسم دے او دا دی طولو پا نسبت دا اہم دے دا اعمال و باب پا دے مناسبت ایمان بالغیب پسے روڑو حدیث کے مرازی چې په اعمالو کې لکه مخکې موږ وی یا کنه عبادتو کې کنه چې دا درې واړه قسمه عبادت بدنی په دې کې راګی دی چې هغه د زړه عبادت هم په دې کې دی کو هغه د خلې عبادت ته قولی هم په دې کې دی کو هغه د دې ارکانو عبادت هم په دې کې دی دی وجنه دومره عظیم عبادت دی یقیمون الصلاۃ او یقیمون په دغه مناسبت ویل دی چاسی گزارا ول نی دی ته تهنیت کیم خولی موز گزارو ما نو زکه خو گزاری کنا دا گزارا ول نی دا خو قائمه ول دی نو دا خو ټول کتاب و صلات جرو لای بدل ته لګی علب کار کی علب وضاحت راځي د دویم صفات رولو په دې مناسبت دریم و مما رزقناهم ينفقون مسکم ډیر اقسام دي دا و مما رزقناهم ينفقون کې ډیر اقسام دي ناغه یومن بالغیب قلبی عبادت شو یقیمون الصلاۃ دا بدنی شو او مما رزقناهم ينفقون دا مالی شو درې واړه ولا وروړو دا هغه نه چې ما ورکړه دي ته خرج کوي نو قران کې دا هر مسله په داسې خاص انداز کې واضحه کړي کنه سړی او ته حیران شي دا مال ورکول چې دا ګور ډیر ګران کار دی خاص کر پښتنو ته بدنی عبادت خپ نه راکړي منځوم خپ نه راکړي روزې خپ نه راکړي وګوتې چر مال ورکنو بیا تندې تری کولی چې مړه دا په کې لا اوس شې شو خا قرآن دې کو دومره زور ورکې کا چې الله ته پتا وکنه
دا پختو کې ته وی روپے وی دا د روح په دی کنه خان د روح په څوک ور کوي خان دیو جن قران کریم نما تم داسې جوړ کړی نو دل تنم هغه طریقې اختیار کړ بیا بزې په زید ته وی ولې نو ور کوي ولې بخیل شوی سوره الحديد کی با بیا ناشنا طریقو سره ته وای دا مال ستاد چې نه ورکه ولې نه ورکه دا ټولې طریقې بل ته بیا را جمع کیږي نو دی کې بیا اقسام دي یوازې زکات نه دی لکه فرض موز کی یوازې فرض موز نه دی نورم ډیر قسمونه دي نو داسې د مالی صدقاتو کې یوازې زکات نه نورم ډیر قسمونه دي خدا دې چې موږ کې فرض صرف د یو قسم دی نور د چاپنیز واجبات دي د چاپنیز سننه مؤکدات دي او مستحبات نوافل دي زکات کې بعضو خدا غویلی دي چېر زکات صرف هم د یو مالی فریضه ده او نور پکې نشته دا خطا شي دي مالی فرایزو کې زکات نه علاوه نور فرایزو مشترک نو په دی وجه دته زکات نه نور چي یوتونه زکات و مما رزقناهم ينفقون روح او خبره پکې دغه و چې نی ور کوي نو په دی وجه اول رولو دا مما خو من دی کنه من او ما نه دا جوړ شوی دی کنه او من بعضیه دی نو زکه دته وی سادی موزا ټول دنه نه غواړم لګ راکا من لګ ته نه غواړم لګ راکا دا یو طریقه ده تحزیز خا او دا خستانه دی ما رزقناه ما در کړه دی نو ولې نه ورکه دا طریقو ته پکې ګوره نو پکې دا نور امرال چې رزقناهم ورکون کې ګوره الله دی خا خپل ځان ته بنسبت نه کوي چې دا ما په خپل موټو ګټلې بازی وای کنه سو کوي دا ما په خپل علم حاصل کړه دی داغه امثال به تر اوسه ذکر کیږي علاوه نه ما در کړه دی دا په دغه نه دی د ظاهری اسباب دی حقیقت کی ورکون کی اللہ دے کہ دیر وی عالم بھئی دیر وی پویا بھئی قسمہ قسم طریقے بھی دمالی زکلی ہم دو سے خوار غریب گرزی خواہ آئیو سڑی پہیس نو پوکی سخ کم اکلی دمرا مالی و سرا چاگت حساب نہیں معلوم دا خواہ اللہ ورکون کے دے خواہ ومیم ما رزقناہ بھی انفقون نو دا آنکھی دیم پکے ذکر کر لکھ ينفقون انفاق د زکه د لمغو عنوان ورکو انفاق فی سبیل الله چې ابتدا کې ذکر کړه دا په کې هغه اهم مسله وکړه انفاق فی سبیل الله والا د دلته اول په دغه مناسبت راوړل دا دریم صفات ذکر کوي د مؤمن نو ينفقون خرج کوي خو لکه موږ څنګه وي یقیمون داس ينفقون هم دی یقیمون نه چې بازار دې برابر کې یاد لرګې برابر کې نا موز دې برابر او نو دلته وی ورکول برابرې ينفقون دا غي برابرول سي دا غي انفاق څه دي هم په هغه طریقه چې کوم د ترستو قران خي یا احادیث بیان کړی دي نو بعضی مبتدیین دته لګې دي لویجی دینه پته اولګې ده لکنه چې دا مړي پسې و ما خام خیرات کول کنه دا قران کې دي خان او سلوی اختی کول کلیزه کول ثوی په قران کې لکه کوم ځای کې دی قران کې وې دل ته ویلی چې هم ما رزقناهم ينفقون نو عادت کې نو هم راغل کنه څوک غلط وزینو کې خرچه کوي ولی هغه من فاخته کنه نو بیا هغه ته ولی بدره دی وای چې لفظ عام کې خو بیا ټول ته عام دی نه ينفقون انفاق خرج کول دا په معنا شرعی باندې دی معنی په هغه طریقې خرج کوي چې کوم الله او د الله رسول خودلی دی دا ځنه چې دا مطلق دی دا مې ته بار بار وی قرآنی الفاظ کلب مطلقی مقید به ته مراد وی کلب مقید وی مطلق به ته مراد وی دته قواعد موعد به چلیږي استاد نحوی صرف یا د منطق او فلسفه
دلته به په علومو د قران باندې زیاله او په قران پوهیږي. انفاق کو عام راول دی نو دلته عام نه دی مراد. هغه انفاق مراد دی چې کوم قران او سنت د هغه کیفیت خودلې دی او د هغه مصاریف هم خودلې دي. خاص کر دا صورت ترستو حساب وګوره او ناشنا انداز کې د هغه بیان کړی دی. نو دی ول دریم صفات راوړو پکې دغه حکم مدنخ دا درې صفات د اصلي صفات ول ذکر کړل. دا نور بیا د اهتمام د وجه په دای کې داخل دی خو لکه تفصیل سره ورو لکه مونږه حالت ذالک الکتاب کې وې کنه چې دا خو یو صفات ده د ظاهری خدا اصل کې جامع ده د ډیرو صفاتو لپاره چروسته وضاحت کوي. نو داسې دا یؤمنون بالغیب دام ډیرو صفاتو لر جمع کون کې ده د ایمان ډیرو شعبې لر را جمع کون کې ده. نو پاری کې اوس دا یو دوا ته واضح حق یو درې مې پکې مستقل ذکر کړه. نو سلورم به شي دا په حقیقت کې بدا سلورم ای او دا نور دوه چې دا په ایمان بالغیب کې داخل دي. خود دې د پاره د ترولو چې د دې اهتمام ډیر زیات ته او خلکو پکې اختلاف کړي دي. نا غیب ابتدا کې مونږ دې اختلاف د وجه نه بیا مسائل ذکر کوي چې یو مسله کې چې هغه ضروري وي یوازې اختلافي مسائل نه ذکر کوي دا بروسو تقسیمو کی هغه اختلافي مسله چا په دین کې ضروري ده نو په قران کې نه بعضی اختلافي مسلې مو چېړه کنه نو وروسته قران وي زه خو دې د پر راغلی ما چې مسلې اختلافي به ته چېړه ما نو دا هغه چېړ د دې ځای نه ته شروع. نو دا سلورم صفت والذین یؤمنون بما انزل الیک اغل عرب فیه دا صفت ذکر کو نو دا صفت بو ځان کې سنگ راوالی دا اوس داغي وضاحت هم کوي. حاصل معنی څه ده؟ سلورم صفت قران باندې ایمان لرل دا د مؤمن صفت دی چې په قران به ایمان لري. اس په قران به ایمان څنګه لري نو دا ترسته واضح کوي او دا ټولو حاصل داري چې په قران ایمان مفصل دی او دا ترسته ورپسې چې وای کنه وما انزل من قبل دیو جن حالت مستقل ایمان رونړو دا سونه چې والذین یؤمنون بما انزل الیک والذین یؤمنون بما انزل من قبلک دا سونه وی دا ولې ځکه هغه ایمان د دې تابع دی او بل دا چې هغه ایمان اجمالی دی دا ایمان تفصیلی دی. نو تفصیلی ایمان دا معنا چې دا د الحمد نوالی تر وناسه پورې یومی په دا ایمان دی چې دا د الله کتاب دی محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم ته نازل شوی دی دا اولنی ایمان دی. دویم دا چې په دې کې کوم احکامات دي چې دا هر څه سره متعلق دي زه به حتی لوزه کوشش کوم چې په دې عمل وکم. دا یؤمنون بما انزل الیک معنی قرآن باندې ایمان لري خو بما انزل الیک ځکه وایي چې هلته لارې وفي کې اجمال کړو دلته ولې تفصیل وکړو چې دا قرآن منزل کتاب دی دا د دې بل صفت دی مستقل خو هلته اشارتن ذکر کو دلته صراحتن روړو محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم. نو دا خو په دغه طریقه شو.